بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نامه چې ډېر زیات مهربان او رحم کوونکی دی. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. دا اهل کتابو او د مشرکانو نه چې کم خلق کافر وو هغه د خپل کفر نه راګرځېدونکي نه وو تر څو چې هغو ته څرګند دلیل را نشي. هغه دلیل دا و: رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. چې د الله د طرفه یو پیغمبر چې پاکې صحیفې ولولي فيها كتب قيمة. چې په هغو کې بیخي سمې صحیح لیکنې شوي دي. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. هغو پخوانو خلکو ته چې کتاب ورکړی شوی و کله چې هغو ته ښکاره دلیل راغی د هغه نه وروستو په هغو کې بیلتون راغی. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. او هغو ته د دې نه سوا بل هیڅ حکم نه و ورکړی شوی چې صرف د الله بندګي وکئ. خپل دین د هغه دپاره په خالص کولو د ابراهیم حنیف په دین او مونځ قایم ساتئ او زکات ورکوئ او هم دا ډیر زیات سم صحیح دین دی. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. دا اهل کتابو او د مشرکانو نه چې کم خلق کافر شویو هغوی به ټول هرومرو د دوزخ اور ته لاړ شي او د تل دپاره به پکې اوسیږي. دا خلق تر ټولو مخلوقاتو ډیر بد دي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. کمو خلکو چې ایمان راوړو او ښه عملونه یې وکړل هغوی به په رښتیا تر ټولو مخلوقاتو ډیر غوره دي. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. د هغه بدله د هغو د پروردګار په وړاندې په همیشني جنتونو کې اوسېدل چې د هغو لاندې به ولې بهیږي. په هغو کې به هغوی تل دپاره اوسیږي. الله تعالی د هغو نه راضي شو او هغوی د الله نه راضي شوي دي. دا ټول د هغه چا دپاره دي چې هغه د خپل پروردګار نه ویره کوي. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.